یاره جی چې څه دی وختل هغه ټول می پوره کړلو او دا والے جی میټر را کوي ابي بجای کنه بلو خاو شو الا پاسا پاسا ورشه دې ستو سه ابن داس خط کاغه دی راغه ورشه ورشه سر جی دا نوی میٹر دے داخل دا دا میٹر ٹیم دے کو دا باوڑی دیوا خودے ری پتندر سوڑ کا پر لیڈر سے تما دا دو وای جدا بجلی ولی نی دا سار نا دا ما خام خودے نن می مکوے پختن نن سبل شاب تے پد حال یم اسی منم جوان دے کارم نور دا مڑ پتی سار روری پرمٹ ننو پرمٹ تے رکشا کم جے کی پک کار تے پرمٹ تے بختی رحمان دی ما چانو دا لاس من ویڈیو میں شوتا یو نی مٹ پہ گیس ہن نس اے دا برنگن پر روڈ باندھی پدی بجلی کے کار کی زکا بند یارا نو ضروری ہونا دا چتا سو ٹول زلے تا بند کا بنیاد دا یوش تے سر تاور سو بند پسی را برتی کی میں سر جو خبر پر لا پسی چ دی کی خبر ا پر میٹر سپرڈر سے حاجی تچ چالا آپریشن کئی پخ پکی والا کار کئی نتو تو ٹول وجود نہ شکائی کیا کیا بولا تو نے ایک پہلے کیا بولا چل چلو جا کے علاج کراؤ